مستحب طریقه دا ده چې درې ځایه کا، یو حصه خپلوانو له ورکا، یو ځان له پرېږده، یو حصه د خدای په نامه قربان کا. زه وایم خپلوانو بدیم کړي، هغه هم په توپوله د دې زمانې خپلوان دی خدای په قړ سیلاب کې خپلوان ملوان ورکوه. شکر دی چې رور مې نشته، الحمدلله چې رور مې خدای نه دی راکړی. شکر دی چې خور مې نشته، شکر دی چې ترور مرداره مې نشته. رور په ګرنۍ ټوله، خور په ګرنۍ ټوله. تاله به د پیشو غوندې په تاک کې ناست دی چې کله به یې راوشو کو. د خپلو نه نن پردي ښځې داسې ده که نه؟ والله العظیم پردی به دې سنبالم کی، پردی به در سره منډه مو وی، پردی به دې په شام کی، خپل به دې مال ته غلی. نن د خپل نه لوی دشمن بل نشته. نو زه یم شکر دی چې نه مې رور شته، نه مې خور شته، نه مې وراره شته او نه مې خوریی شته. ان وسیمه سیمې دي هغه ارامیان هم خدای دې نیکان. تاسو خیال راغی؟ نو عزیزانو غریبو له ورکړه، کور ته یې ورکړه یو څه. نو دې وجې نه عزیزانو اخترې مخترې نشته. زما خو چې اختر راځي پړه مې تیاروي. یو خو مې د اختر دې مبارک شه، اختر دې مبارک شه، په زړه مې چوي. اختر مبارک نه دی، زمونږ څه اخترونه په دغه ورځ به تاسو جوماتونو کې صاحب یو بل سره غاړې وځي، اختر دې مبارک شه. ماله چې رانږدې نه شي، رانږدې شوی نو ښه به نه وي. مبارک دی اختر، سپېره نه دی. تاسو خیال راغی؟ اخترې نشته. اخترې د هغه چا وي چې چا خپل بچي د محبوب د رضا دپاره قربانول. اخترې د هغه خلک، زمونږ اخترې. نو هسې اخري خبره واورئ چې په دغه ورځ د قربانۍ څاروي کې څه ګډبډ راشي، یا ګوټ شي، یا سرمنې کې څه چل راشي، ملا له یې ورولي، هله عیبي شو بل واله. یو خو بهر ملا نه هم پوښتنې نه کوي. خدای ته وګورئ، خو چې د جومات امام یې هغه د فلسطین مفتی اعظم صاحب، نه به علم کړی، نه به سند ورسره یي، نه به چېرته طالبګیري کړي، نه به څه کړي. خو دوه درې د اردو رسالې به یې کتلي او یا رب چې حکمتس که ناکساں کساں شدن به حکومت پاکستان همه بابوآ شدن. ټول بابوګان او ټول علامهګان. واورئ چې داسې ګوډي چې تر قربانۍ ځای پورې په خپله تللی شي، قرباني پې کېږي. کلکۍ دوه حصې وي، یوه حصه غوسه شوي قرباني پې کېږي. که غوږې دوه حصې وي، یوه حصه غوس شوی قرباني پې کېږي. په سترګو کې څه چل راغی او دومره نظر یې لګېده چې قربانۍ ځای پورې پې تلی شو، قرباني پې کېږي. په سرمنه یې پم ولګېدو او د سرمنه کې چینجي وشو او لاندې غوښه یې نه ده نقصاني شوې، قرباني پې کېږي. زما په دې خبره پوهېږئ؟ خبره